لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله, الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الاخره من نصيب گرانو مینوالو کومه موضوع چې ننځ په حقې کې بس کوم هغه داده چې صحابه کرام سلف صالحین مخکینی علما او دنیا ته څومره حیثیت ورکړیو د صحابه په سیرت کې به وګورو چې صحابه کرام دنیا خیر سوالي او کې بده سوالي تابعين په تابعي دنیا خیر سوالیو او کیبدې سوالیو او دارنګ صحابه کرامو تابعينو تابعينو مخكينو سلف د اخرت د فار دنیا څومره کارولې ده دنیا ته اهمیت ورکړې دي او که اخرت ته اهمیت ورکړې دي پدې کې به بحث کو پدې کې به دا علماو اقوال د صحابه کرامو اقوال ته اشاره هم کو قران کې اوله آیه چې ما تلاوت کړه الاف فرمای من کان یرید حرث الاخره نزيد له فی حرثه څوک چې چو غواړي ګټه د اخرت د اخرت خوندونه غواړي د اخرت مزایاوی غواړي رضای الهی غواړي نزيد له فی حرثه زیات ورکوم دل را په ګټه ده هغه کې اغه ثوابونه ورکو د الله پاک فرمای او د هغه څخه نور له زیات ثوابونه ورکو برکتونه وکیاچو یعنی هر هغه څوک چې په دنیا کې هر کار کوي خو د اخرت مدې نظر وي ګټه د اخرت وي د دا, دا غواړي چې جنت غواړي د الله رضا غواړي نو الله فاکوای هغه هم په اخرت کې ورکووم خو ځیاتی ثوابونه نور زما په خزانو کې چې د هغه مور سره ورکووم او په دې دنیا کې به دې په هر کار کې برکت هم اچوم ومن کان یرید او څوک چې غواړي هر څه دنیا ګټه د دنیا شریپ پدې دنیا کې ګټه د دنیا غواړي نور اخرتي ملحوظ نوي نو تهي منها هغه خو په دې دنیا کې ورتور سیږي لکه د اخرت د ګټ څخه بیادای محرومس یعنی ډیر د انسانان وي چې دا دنیا حاصلوي د دې د فارا چې په دې دنیا کې مزایاوي حاصله کم په دې دنیا کې خوندونه واخلم آرام او کم سکون وکم نور اخرت په شي خبر نوي دی په دی خبر نیوی چې اوامر ستا د الله احکامات ما ته متوجی دی په دی بنی ځان نه خبروي بس یو غافل ځان محسوس جوړ کړی وي نو الله وای د شخص د فار په دی دنیا کې خبرې غټه واخلي لیکن وما فی الاخره من نصيب اخرت کې بیا د د فار هیڅ یو برخه نشته اخرت د لا ټول د حرکت سره مقصد د تباهی سره مقصد د عذابونو د مشکلاتو سره مقصد نو په دی آیات کې تزهید دی په دنیا اے ايه انسانانو د دنیا نه بیرغبتي وکي د دنیا نه ميلان وکي خپل مينو محبت د الله ذات سره او داركم کم ترغيب دي آخرتها، مال مصرفوي د اخرت فارا، ځان مصرفوي د اخرت فارا مصرف اولاد مصرفوي د اخرت فارا مصرف ابن مسعود رضي الله عنه فرمي، الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا علم له ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمای دا دنیا دار ومل لادار له دا دغه چا ده فار کورده چې په اخرت کې هغه کور نه لري په دې دنیا کې به مزایاوی هغه څوک کوي چې د اخرت ژوند نه لري په اخرت کې کور نه لري د اخرت د آرام او د سکون سوچ او فکر ورسره نوي نو بیا دې په دې دنیا کې مزي کوي ولې چې سو وخت یا به کې تیر سي دارکم ومال ومل لا مال له په دې دنیا کې مداد مال دی دغه چا ده فاره چې اخرت کې مال نه لري اخرت ته فاره خزانه نه جمع کړي اخرت ته فاره یو شی نه فرشي نو په دې دنیا کې د خپل هغه مال دی خوندې تر اخره بیا فرمایي ولها یجمع مل لا علمنا د دې دنیا دی فار دنیا هغه څوک را جمع کوي زیاتوي زيعتوی زیاتوي زيعتوی چې دغه د فار علم نه عقل نه فوهنه نه ولك د چا سره څناسه فوهنه وی علمي هغه دا دنیا د الله فلارې کې مصرفوي هغه اخرت فيه ټي د گناهونو سپکي په دې دنیا سره هغه خپل د دنیا را اخلي په هغه ځای کې مصرفوي چې الله مرسته راضي سي او خپل د گناهونو فيه ټي يم سپکسي او اخرت کې چې کوم نعمتونه دي هغه مرتحاصل سي هغه یاداسي کوي چې علم ورسې زک چې غسر فوهنه وي او دارن يحيى بن معاذ رضي الله عنه فرمای از زهد يورث السخا بالملك کله چې انسان زاهد سي بی رغبتی د دنیا نه اختیار کی میلان د دنیا نه اختیار کی مینو محبت یوجد الله د ذات سره سي یوجد الہی د قانون سره مینه سي د نور او قوانینو سره مخ وړي هغه پزدي کی بد وې سي نو پدې کی زهد پیدا سي کره چې په انسان کې زهد پیدا سي نو دا انسان کې بیا سخا پیدا کی انسان په خپل مال باندې په خپل هغه شی بنې چې د مالک وي بیا د دې دی زړه ور وي پهادر وي بیا مال د الله په لار کې مرګي مجاهد ته مرګي غریب تیم ورکی مسكين تیم ورکی مقصد په هر هغه ځای کې چې الله ومنه راضی کیږي به هغه ته د مال مصرفوي وړ په دوت کې بیا سخاف پیدا سی د زهد اثر دادې چې په انسان کې سخاف پیدا کوي ګوري دارنګ حضرت عائشه رضی الله عنها فرمای هغه وای تاسوع ګوري د نبی صلی الله علیه وسلم ژوند ته په ټول ژوند کې نبی صلی الله علیه وسلم د ری فلسي متصل د غنمو په ډوډۍ باندې فورہ ګډ نه د مړه کړي اغا ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام تباعا ندى ملكر نبي صلى الله عليه وسلم دريو رزي فرلفسي متسل من خبز برين حتى مزال صبيره انتر مرگا پوري دريو مكمل دا غلمين و دوري دا غنم و دوري دا اشاره دي نبي صلى الله عليه وسلم دنیا تا ترجيه دنیات لري محبت نه دی دولت لري وخت په دنیا کې نه دی تیر کړئ ټوټل بس هغه به دمر دنیا حاصل کړئ چې مایکی دنیا بو ته ټول عمر د الله په دعوت د الله په قانون کې د الله ارشاداته متوجی پدې کې عمر تیر کړئ نو زما استاد فارم د نبی صلی الله علیه وسلم ځن یا نمونه دی نو ماو ته هم باید دمر دنیا چنن را سره وی چنن مبستي سبا مبستي نور اخوات په عربونو باندې یا په لکاو باندې حاصلول او سره د دین چداموم یقین دي چې خپل د مرګ وخت هم را ته معلوم ندي او بیا هم موږ تاسو د دنیا په حصول کې دومره ډوب تللی یو چې موږ د چا به دا ګومان شي لکه دې زره کال 2000 کال عمر دي نو دا ډیره د افسوس خبره ده د دې مسلمانانو د تاسو لپاره اوس حقيقه فوائد ذکر کوم چې کله انسان په ځان کې زهدت فایدا کې زاهد چې د دنیا نه بیرغبتی په خپل ځل کې احساس کړه او مین او محبته یواز د الله سره سپد کې زهد پیدا س نو د دې یو صفه وایي د کتابونه کې لیکل دي, دي. اوله फायदा دا دی چې فيه تمام التوکل علی الله کله چې انسان په خپل ځل کې زهد پیدا کی زاهد سي د دنیا نه بیرغوتي پیدا سي نو بس دا چې انسان بیا توکل فر الله بنوي هر کار چې کوي په هغه کې دای فر الله بنه توکل کوي په هغه کار کې با عظيمه با احساسه کار کوي ځکه چې په دې کې توکل مادو وي دا یو फायदा دوما फायदा د ذکر چې انسان فزان کې زهد फायदा کې زاهد شي یو رسو فی القلب القناعه زهد چې د انسان په لکه صبر پیدا کوي انسان صابر جوړیږي بیا که انسان سره لږ دنیاوی هم په دای په غیب نه صبر کړي صبر اختیار کړي او صبر شدی هغه په زهه سره حاصلېږي نو موږ او تاسو باید زهد دا په ځان کې راوړو چې د دې اثر او نتیجه چې قناعت دي قناعت په زه صبر دا په زه سره پیدا کېږي دارن درما فائدہ اچ دی د زهد غدا دی چې صرف المسلمي عالي تعلق بالملذات الفانيه الى العمل من اجل النعيم المقيم کله چې انسان زاهد جوړ څو د دنیا نه بیرغبتي فائدہ سوړه نو فإن الانسان زړه د هغو خوندونو نه د هغو لذاتونو نه چې هغه په دې دنیا کې فاني لذات دي دی د دین اخبل زړه راجیکی اوړي وهغه چشتا چې هغه نعمتونه د هميشه د فارې شغه جنت ده یعنی چې زوحد فایدا شي نو دا, دا زوحد د انسان زله د دې فاني دنیا څخه اوړي او هغه اخري نعمتونه هغه اخري کور ش جنت ته اخیق واته متوجي کی او د الله ترپ ته متوجي کی د الله قانون ترپ ته متوجي کی دا, دا د زوحد یو دریم فایده دی چې علماء کرام په کتاب کې لیکلي دي سلامه फायदा د زهد هغه داد یعسلوا علی عفته والنزاحه فی نفوس المؤمنین کله چې انسان په ځخبل ځان کې زهد فایده کوي زاهد سی نو انسان په ځل کې عفت ف انسان کې فاقدامنی ف انسان کې صفائی فایده کوي د غلطو غلطو کارونو نه اسافوی انسان به داس یو فاق سچا یو خالص مؤمن موحد جوړوي او دا چې په زهد سره فایده کوي په بلشي سره دانه پیدا کوي پنځمه फायदा د زهد هغه داد از زاهد یوهیب الله او یقربه الیه کله چې انسان زاهد سی د دنیا سره رغبت کاٹ سی د دنیا سره محبت کاٹ سی نو بس الله د سره بیا محبت کوي او الله خپل ځان ته بیا نږدې کوي دا د زهد په آښت سره ور د زهد په آښت سره په دکه محبت ته الله پیدا څ او کله چې په دکه محبت ته الله پیدا څ الله د سره محبت کوي نو الله بیا ځان ته را نږدې کوي نو دا انسان بیا کمالات ته رسیږي دا انسان بیا ستر مقام ته رسیږي ګورې ځ تاسو ته یو خبر کوم عام تا ورسره یب انسان دی خو کله چې انسان په ځان کې غلط او صاف راوري قبیح او صاف راوري الہی قانون ته متوجی نه کی انغه انسان دی شیطان خبره و مني نو هم په دې دنیا کې الله لعنت ور باندې واي هم په اخرت کې لعنت ور <تصحنت> باندې واي لکه یو انسان دی چې کله په خپل ځان کې اصلاح کی خپل ځان کنټرول کی خپل ځان د قران او د حدیث موافق برابر روان کی او د الله رضا حاصلولو غواړي په ځان کې زهد راولي تقوا را ولی هم دغه انسان دی بیا عالی مقامات ته الله فاکر سی لول مقام ته الله رسی لول حیثیت الله ورکی همی صفت په قران کې بیا کی همی په احادیث کې صفت سوی هم په جنتونو نعمتونو ته الله پاک بیا د هڅه هغه اخروی همیشه نعمتونه دي دیو جنا صحابه کرام دا اوصاف ځان کې راوستلیو چې الله مونږ ته تاسو په دې قران کې صفت کې فداسي الفاظ سره رضی الله عنه ورضوا عنهم رضی الله عنهم ورضوا عنه الله و یزد الصحابه کرام راضیم او صحابه کرام زما سره راضی دي د تی وجه دادی چې صحابه کرام دغه اوصاف د زهد چې کوم ما ذکر کړه دا ټوټل فضان کړه واستلیو نو عائله او دا سبب سوف ته دیبنه چې الله په قران کې د دوی مذهب ان کړه او صفته وکاو او اخرت چې د همیشه نعمتونه دي هغه هم د دغه صحابه کرامو په برخه وي نو موږ تاسو باید داس ژوند دا اختیار کو لکه صحابه کرامو چې کوم اخلاقو داغه چې کوم اقوال په غوې عمل وکړو داغه چې کوم کې دا د یغوي ته وګورو د صحابه کرامو سیرت ته باید مونږ ته شي وګورو دا رنګ پنځمه फायदा د زهت چې دیغه راحت فی الدنيا وسعاده فی الاخره په دې دنیا کې انسان ته آرام پیدا کیږي راحت پیدا کیږي اطمینان قلب پیدا کیږي او دا رنګ انسان سعادت دا اخرت متوجی کی هغه نیکبختی ده اخرت دي هغه د انسان په نصیب باندې رازي او دا په زهره سر رازي ډیر د انسانان مالې دي بس می اوسره کړوي چې هغه دوه نړۍ حاصله کړوي چې عرفتی وي لکه د غوي سر آرام نوي د غوي سر سکون نوي د غوي سر اطمینان نوي ورله د غوي په ځله کې زهد نوي کله چې انسان په ځله کې زهد پیدا واست صبر قناعت بیا د هغه په آسته سره پیدا وس هغه کله د دنیا ولننریم كبير خلق خیلی دنیا و نلری بیا لدسر آرامی لدسر سکون وی لدسر اطمینان وی و حب الناس له انسانان عام تور سر دي دی زاهد سری انسانان محبت کی انسانان ورتمایلان زهد باندې د ډېریو محبوبش کار کوي دي د انسانانو په ګوبال کې داسې ډېر یو عزتمن یو فاقتمنش کار کويږي اغه لدې وژن چې د خلکو سره مزاحم نه واخيږي مقابل نه واخيږي فقس کې چې هغه د دوی دنیای عمر دي ورې خودته د هغه دنیای عمر سره کار نوي د دې کار صرف د الله سره وي د الله د رضا د حاصلولو سره کاري د الہی قانون سره کاري د قران سره کاروي د احادیث سره کاروي نو خلکو سره د مزاحم نه واخيږي ولدی وجنه انسانان عام طور سره بیا د 10 انسان سره محبت کی مينه کی او چې انسانان محبت مينو سره وکول نو طبعا فائدې بیا دراوځي بیا که دغه انسان دعوت کی په دعوت کې اثر وي بیا که دغه انسان یو وخت د قران او حديث د تدریس کې یو ځای په هغه تدریس کې اثرې کبي هر خبره د انسان کوي په خبره کې بیا اثر وي په خبره کې بیا خوندوي وجدای چې خلک له سره محبت کوي دا څو غری تجربه وکي کله چې انسان د خلکو په نزدبني محبوب نه وي خو کې نه وي خن نور کې هغه هر څومره دعوت کی لکه د خلکو په د زين کې د خلکو ته د خبره به تاثیر واقعه کی کله چې انسان کې تقوا را ل زه دراګي بس د خلکو محبت ورسره د الله محبت ورسره او په خلکو کې چې هر خبره کې هغه موثیر واقعه کی دا رنگ سره م ګټه چې علما ذکر کوي د زهد هغه چې د اطمینان او ال جناب الله ورضا بما قسمه یو خو د الله د طرف څخه د ته یو اطمینان وي هر کار چې کوي د پغه کې شکمن نه وي هر کار چې کوي وحوده توکل پر الله باندې وي الله ور سره ملګری وي نو پغه کار کې ډیر په آرام سره غسر ترسي هر مشکل کار چې وي هغه ډیر په سکون سره انجام ترسوي او دا راکم د بیا راضی په قسمت الله باندې دا یو ډیر عظیمه ګټه متوجي سي ډیر د دي انسانانو سره چې غریب پیدا کړي یا په دبن یو مرزي مثال سر یې دردوي یا په لاس دردوي یا په شاته دردوي یا په لاس کېټوي دې په دغه وخت کې په دې تقسیم د الله بنې ناراض نخوشحالي نا اختیار کړي د پدې باندې خپې چې د الله سره کوم تقسیمو چې 플انکی ته موټر ورکړي زی غری پیدا کړي ماته نه دی راکړي 플انکی ته بنگلا ورکړي او ماته هیڅ چا نه دی راکړي 플انکی ته په لکا او پیسې ورکړي دی ماته هیڅ نه دی راکړي 플انکی جوړ پیدا کړي دی جن جوړ پیدا کړي د 플انکی صحت لري زی ما پر سر دردي 플انکی ته علم ورکړي ماته نه دی راکړي دا ولي کېږي دا شیطانی وسوسې هله راځي چې انسان په ذهن کې پخپل زړه کې پخپل عقیده کې د زهحت یو وخت متوجي نه زهد نه راوستل ولي کړه چې انسان پخپل ځان کې زهد راوړي نو هغه بیا پر هر هغه تقسیمات الهي وبنده چې الله تقسیم کړي دی په دې انسانانو کې مختلف انسانان دي مختلف تقسیم او الله تقسیمات دي بیا نو په دې باندې بیا راضي کوم انسان بیا مریض به هم د پخپل مرز خوشاله وي چې الله له طرف نه ما ته دا مرز رسېدلې زبر راضي يم چې الله رسکه ناراضه نشي کړه چې په انسان کې زهد راسي بیا که هر څومره د غریبي د الله <سؤال> سره راضي وي ولی دا خپل د غربت بني ځکه چې دا د الله یو تقسیم دی په مګه الله د غونښت دا د خځه کې غریبي پیدا کړم دا خبر بیا کی او تاسو ګورې صحابه کرامو دغه سي عمل په دې بنې کړو هر څومره بعض صحابه کرام ډیر به اندېهایت غریبي پیدا سی و لیکن د غربت سره سره تري <applause> یو وخت پرم تاسو بده یوه د خبراوونه وری چې هغه یاده الله خراب کړی وي یا د قران خلاف کړی وي یا د پیغمبر خلاف کړی یا په دي خپل اعمالو کې څه نسو سستی راوستلې و ولي په هغه کې زهد او هغه مستقيم خلک او هغه کلک خلک او هغه باحمت خلک دا رنگ نه هما فائدہ د زه چي دی هغه علما کرام په کتابونو کې لیکي یو اسلو فی النفس حبو الانفاق فی سبیل الله وعدم التعالوق بالدنیا کله چې انسان په خپل ځان کې زهد دراوړي په خپل ځان کې استعداد د زهد ته پیدا کی مستعد ووسي نو انسان د زهد بیا انسان اماده کی دیت چې انفاق فی سبیل الله د بیا محبوب غنی یعنی د الله فلاره کې کوم مال مصرفي دا ډېر ښه ورته کار کوي بیا د کوشش کی چې هر وخت مال پیدا کړي د الله په لار کې ور کوي غازی ته ور کوي علماو ته ور کوي کتابونه ور باندې اخلي مختلف اشخاص په دنیا کې تاسو وګوري پدې کې دا د زهد صفت وی هغه خپل مال په دغې ځایونه کې مصرفوي په حج کې مصرفوي په عمره کې مصرفوي په عرفات کې مصرفوي په مسجد الحرام کې مصرفوي مقصد په هر هغه ځای باندې چې نبی صلی الله علیه و سلم هغه ته اشاره کړی وي چې دا یو بهترین ځای دی د مال مصرف کې ام په ځای کې دی مصرفوي او له دنیا څخه مینو محبت را کاټیږي مینو محبت یواز د خالق ذات سره کیږي نو دا د زهد نه هم یو بل لا ګټه دی درنګ لسمه پایده بیا د زهد چي کتابونه کې علما لیکي هغه دا یخرج نفسه من عبوديه الشیطان ودنیا والنفس کله چ انسان پځان کې زهد راوست تقوای راوستل نو دا زهد بیا علت ګرځي په دې باندې چې انسان د شیطان د عبادت څخه دا ژغوري أو دا, دا او دا رقم د نپست عبادت څخه او د دنیاس خیره کاجی راشغوري شیطان د عبادت دادي یعنی هر هغه شی چې د الله د قانون څخه خلاف وي او چې وکه په غیبنه شیطان خوشاله کیږي دا شیطان د عبادت دی مثلا توحید دی پټول چې سر د عبادتو کې چې د توحید دی شیطان نن سبا کوشش کوي چې انسانان د توحید څخه وژغوري د توحید څو اقسام دي په غوي بني اکثره مسلمانان یو ان توای لکه خبر نه نو کوشش باید مونږ تاسو کو چې ځان کې زهد راولو چې د عائله چې پر دې بني چې د شیطان د عبادت څخه د شیطان د بندگی څخه الله پواسته سره د زهد وساتی او دار کم مونږ تاسو له دنیا څخه د محبت څخه وژغوري او دار کم د دا نفس د محبت څخه وژغوري او د صحابه کرامو سیرت هم په دې باندې گوادی چې صحابه کرامو د دنیا سره تعلق نه وو د دنیا نه تعلق کاټ کړیو ټوټل عمر یې د دی الله درزاده حصول د فارور کړی چې الله راځه خراجی سي لا څنګه ما ماول قران کې الله دې صفات الله عنهم ورضوا عنه الله وي الصحابه صحابه او صحابه کرام زما سخر داد دا د صحابه د فاک دامنې د فاره دا د صحابه د خوشخبری د فاره عظیم دي دا د صحابه د د فاره الله فاک په قران کې د صحابه کرام په داسې الفاظ سره او صفات کوي نور اقوال العلماء وهم هم په زهد کې دي جابر ابن عبد الله رضي الله عنه فرمای اغاوى وفد الله ثلاثه د الله وفد د الله ټولی د الله فوج اغه سوك سوك څوک څوک يو الحاج یو چې زموږ له موضوع سره د تعلق لري حجان چې دي د دومره یو فاخ خلق دي ورې خو دی اته مال مصرف کړي وختي مصرف کړي استغفار استغفار دعاګانې غواړي طول وختي الله دफार مصرف کړي پخوي چې انابت یي غوي جوړې وي الله تعالی دغه دعاګانې قبلي کړي وي الله دغه غوي ګلاهول او معاف کړي نو دا د الله یو فدی الحاج دوام والمعتمر هغه څوک چې د عمرې د فارزي عمره خون فدی سره کې اشتباه مال مصرف به غیر د مصرفې د مال خو عمره انسان نس کولای نو معتمیر چې دی دی فرمایي چې دا حمد الله په وفد کې شماره لکیږي ولی معتمیر بار بار دی الته چې فق پاکو مقانونو کې دی عمره کوي نو هغه ته دی جلا کې خپل عجز الله تخکار کوي خپل آرام سره عبادت الله تکي تهجود الله تکي فدی شفاق ځای کې نو دام د الله وفد دی سلام هو سلام چې دی هغه څوک چې د جهاد د فار اوتلی او دای اراده جهاد کوم صرف د الله د فار د نوم او دریا ته فار نه کوم چې خلک زم ما په دنیا کې صفاتونه وکوي صرف او شرف د دې د فار چې کلمه د الله لا اله الا الله محمد رسول الله دا په ملک لورسي عالی سي او الهي قانون په ملک خفور سي لدی و جن ز خپل ځانم قربانوم د الله فلا رکه معلوم قربانوم د الله فلا رکه هم د غازی شدی دا د وفد د الله دې فرمایلی دی بیا فرماي دی اولائک اللذین يسألون الله دا هغه اشخاص دي چې دوی سوالونه کوي د الله نه ولی خوشبخت کیم سوالونه کوي د الله نه دعاګانې غواړي د الله نه بیا هغه دعاګانې چې مونږ لري دعاګانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ تاسو ته شوول دي هم هغه دعاګانې دوی یاد کړی وي او بیا په هغه دعاګانو سره د الله څخه غواړي غواړي و یعطيهم هم نو الله بیا دویته سواله هم هغه سوالونه چې دوی د الله څخه غوښتي غوښتي وی بار بار غوښتي په با مختلفو مکانونو کې غوښتي په مختلفو مقاماتو کې غوښتي وی بی. الله بیا دوی سوالونه ورپرکوي الله د غشتنی ورپرکوي نو دا درې وړ کسان چې یو حاجی بل معتمیر بل غازی د درې وړته وفد د الله علی کیږي تولید الله علی کیږي او په دې درې وړ باندې الله فخرم کوي تارنګ یو بل قولی د عطا رضی الله عنه روایت دی اغه واي کار ان نظر اله بیت عبادت چوک چی بیت الله شریف ته خالي ګوري په دې کتل سره دا کتل عبادت دي دا الله په عبادت کې شماري نو هغه څوک لا چې بیا په بیت الله کې حج کوي بیت الله کې عبادتونه کوي بیت الله په غفاک مکان کې هغه ته بیا تهجد کوي نو د هغه وب څومره تاریخ سبا بوني چې خالي بیت الله ته ګوري د هغه به عبادت وي نو عبادت ولا څومره وي دی وجه نه د بورایدته نه روایت دی دی وايي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم و رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل أن النفقة في الحج كان في سبيل الله بسبع مئة ضعف دي واي واي ما صلى الله عليه وسلم نعود دي صلى الله عليه وسلم فرمائل دي سوك چه پا حج کی نفقه و کی تمال ور او فالله الله فالله را کی حج مال مصرف کی د دې دومره ثواب دی لکه انسان چې فلاره د الله کی وسته ورفي خیرات کی په حج کې د ورفي خیرات کړه او بغير د حج فلاره د الله کی وسته ورفي انسان خیرات کی نو دغه وسته ورفي او دای ورفي په اجر او په ثواب سره یو شان تاسول دا یو عظیم مقام دی دا یو عظیم وخت دی انسانان چې مونږه ترس الله راکړي دا خاصکه د اجانو د فاره خوشخبری دی اے اجانو کما صرف کوی پیسې در سره پداس مقام کی وکي چې تاسو یو ور وفی په اوس ور وفی د چند ثوابونو سره بدلیږي نو دا رنګ چتی بیا متعدد پیسې مال خر مصرف کي د الله په لار کې هغه بلاسو بر نهایت ثوابو نوي دی هغه به څومره اجر نوي بیا به څومره په دوه اخرت کې ست د فاره هغه د نیکو اعمالو څومره هغه د نیکو اعمالو ترازو به بیاونه په غیر درنوي دا رنګ قران کې هم فرمایي الله فاک آخری خبر دادی چه و عذین فی الناس الله فاک فرمایی چه دا عد حج یو ستر مقام دی دا پر رکنونو دا اسلام کی یو عظیم رکن دی نو و عذین الناس اعلان و کف خلق کی دی عرفات و رزب دا الله فاک نبی صلی الله علیه وسلم سلم تفرمایی و عذین فی الناس اعلان و کف خلق کی بال حج دا حج کولو یا تو کاریجارا راضی بدا خلق تا تریجالن فیادا وعلى كل ضابر او فهر تيز رفتار شي بنده چاسر به سوړلیوی د جاز چاسر به سوړلیوی د مورسایکل چاسر به موټر وی چاسر به آښ وی چاسر به و غیر هی وی خدا بعد د دنج دقت پورې اړلري یا تینه چې راضی به بن کل فج عميق د هر لری لارینه مختلفې پوجاینونه تاسو ګرینې سبا د دنیا دنیا د مختلفو لری لری زاینونه انسانان هج تر ازي بيت الله تر ازي هلته د الله رضا غواړي او دي صرف صرف مدنظري بل هیڅ نه وي صرف د مال مصرف کړوي وخت مصرف کړوي د دې د فاره چې الله را سخر رازي شي او حج د اسلام د رکنونو څخه یو ستر رکن دی او عظیم رکن دی چې تا حج ادا کړم او بركم. بركم. دا هر انسان په خپل ځان کې د کبي کمي احساس کړي په خپل ځان کې ګناهونه یې کړي د هغه کمي احساس کړي نو دی غواړي چې دغه کمي داسې چې پر کوم د خلا پر کوم د الت په حج کې پر کوم الت الله تښتغفار او کم عجز او کم جراو کم ليشهدو منافع لهم د دې د فاره چې حاضر چې خپلو منافع او ته اعلان وکړه حج زکه خپلو منافع او ته حاضر شګه او خرهوي منافي دي بي انتهاء منافي دي او ويذكر اسم الله في ايامي معلومات الذري ده فاره چې دوی یاد کې نوم د الله پاغورځوش مې لريسا و کې علما رزق کوهم په هغه طریقه بنې چې الله دوی ته رزق ورکړې دي مين باتي هې متل انعام د څاورونه فكلوا منها ان الله و يخرید د څاورونه او اتعموا البائسه او تاس ورخ اوربنده خوري په هغه چا باندې چغمه مصیبت زده دي الفقیر چاغه محتاج دي ثم ليقضوا تفثهم بعد لريكي خير خبل وليوفوا نذورهم او فردكي نذرون خبل وليطوفوا بالبيت العتيق او دا انسانان دي بيا طوافو كي دا بيت الله العتيق شي ازاد دي دا دا چاپ ملكيت كي ندي دا زيواز ملكيت تا الله دي نو الله فاك دي منغو تاسو تا فدي خبرو بان دي دا عمل كول توفيق راكي <applause> الله فاك دي منغو تاسو كي <applause> تلكم كمي <applause> دي اغا كمي الله فاك دي تاسو <applause> ايمان ثابت او الله فاك دي عمل په هغه طریقه باندې چې هغه قران او حدیث کومه طریقه را تشویل ده دا پرګرام غژتمن دو او فائتر سيګي راتلون کې پرګرام په تاس په لوی لاس پارم ها دا او اخر دعوانه ان الحمدلله رب العالمین لبیک الله اللهم لبیک لبیک لا شريك لك لبیک من الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك الله اللهم لبيت لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك, لك لبيك إن الحمد